ازبرون نه نیمه خب که مستعیب شو لیکن اگر شیمرونه چی دیار سی اپو مجموع کی پروگو کی را پرشوی دی یقینا زفرشتا بیلی شم چیز مادیر بخیگی او کل چیز در بیلگی گورم ما تپن دا کبی ام تاگا احساس نمخی می ده دپو شیرون بادی او سرچی کی سر جب کری دی خودی دیو کی چیز شیش شو زده یار سر دو بطو او تپود دو مکتب دو وقت راہی سی سما سا بادا دی ده ها وقت زنان شاعر و او من ده ده شیری ٹوٹی ده ترانو پر شکل زمزمه کولی او هم ده ده خبر فیتری وردیاوا چه ده ها وقت ده خلق و دبیر او ده وعتمن وحشتی بیا و فشکاباز که زای غور او ده تاوجنی و اکمانی پو وقتی پر پر هنری جبا خبر زر از خبر برونه نفر اگرولی پا وقت زما اند اوان دوم ربوخ نو چه دیار سی پده برا دول ارزخناک بهیر مالی پوشن خود کرنو دیر دوست رسول چی آر سی تخبر عدب سمندر کی نوری لاندو هم زیادی کلوی اغم رزما فکر او خیال هم دید بو خطونو تا زحمتون تا او بود وست دی وقرا رسیدر چی دق قضاوت او کلو چی زمان دی پارا دق منرشوی شاید او لیکوال دق منرشوی شاید او لیکوال پر مختب دستاینی او منر دوارده افتخار کوو چې اوس د یار صاحب شیری غوره موخه ده نوره هم په خوځون کې ده دا ځکه چې د ده د شعرونو ټولګې خبرې ځانګړتیاوې چې د لوستونکو او اورېدونکو په ذهن کې ناشونې هیلې راژوندۍ کوي او د امکان تر ویده پورې د خپلې ټولنې ټولنیز حالات نیاوړتیا او وحشت ښکارندوی رامنځته کوي نو ځکه اورېدونکي او لوستونکي یو فانتازي کې اچوي یا سب چیزیں دیدی شیر ہوتے ہیں کرے نا سینہ دا چیزیں ہیں بخیالی او تو شلو مورا تیر پڑے ہم دائی لدے چیز بریالی تو بواٹ گامی خیر او پولی خو خیلی بدی اڑوان وائلے شم چیز یار سب شاعری وینا پڑی سنمیت پر کی او پوپش پڑے تو گد شیر انزور لستون کی سنین تریگی او ہم انزورن ایڈیر خکر او سادلی نو په دې اساس ته هر چا په ذهن کې ډېر زر ځای نیسي خپله ماته د یار صاحب د شعر هره ټوټه ډېر خوند راکوي چې هره ساحه کې وي ځکه چې د ده په شعر کې د احساساتو د پارېدنې یوه قوي جذبه پرته ده زه یې تاسو ته د بېلګو په توګه یو څو نمونې اورم یار صاحب چې کله هېواد پالنې او ملت پالنې جوړولې نو خپله ژړا یې د شعر په توګه داسې اورولې د بېلګې په توګه سندری پژړا شي سازونه نیولی شو مطرب شو لاس تر زنی چې تارونه نیولی شو دا ډېر مود وشو دا ډېر مود چوپ دی په دې کې کې سازونه دا کې شو یې سرسامي مجلسونه نیولی شو کګي وګي ځواني تر خارولان دې شو لري غلي خالو نزوانی مل شو بربرن نیولی شو البته دا ټول مجموعه یا ټول بیر یا ټول لکم شیر هغه ټوټه چې کوم یاده ما مکمل ډول باندې د یار صاحب د ټوټو نن در اخستلې فقط یو نمونه چې یار صاحب خپل په یو بیت یا په دوه بیتو کې خپل د ملت پالنې په هر ساحه کې چې وي که مشوره چې کومه کړي یادونه کړي ما په دوو نمونو یا په دوو بیتو کې نمونې په شکل اخستلې هغه څه ټول ملاسې مونږ نه کړو یار صاحب چې د ټولنې ملت په دې ډېر وژاړي نو الهي ځواک ته بناور وي او داسې سوال ورته کوي هی د ټولو ربا دا وطن د زبې خپل لمر د نیمې ژوند زموږ اسمان کې راختلې کړه زر شر نو مسکا په هم زموږ په شونډو راغله هغه د پښتون شان شوکت راته قاضه یې کړه ټول په خندا راوله چې مینه محبت وکړي بس دې هر غماز دیار دیار کې نن ورکل یې کار کله چې دیار سیب د وطن او ملت ناشونی هیلې د زړه په سر ډیرې شي نو امیدونو امیرونو ته جوړ کړي او د شیر په جبه د پیر او غاړو ته هم کله کله نه اچي لکه دلته چې وای اختره شخ په بورونې دې په سر اختره شخ په بورونې دې په سر کا مهربانه شد اصل بوختون د ورکا پښتنو زرمو کنن پتا ونه کړل خپل ټیکرې دی به هغه نور پسر را
یا خوش نه د ګرانې هیڅ پروا ونه کړې ستا په مینه به کفن تا خپل څادر کړه یار صاحب د خپلې ټولنې هغه نامراده غلبل دی چې د پڼ او چمن چې پڼ او چمن یې تلار شوی او دې ته یې پرانی شوی او پردو په لاس جوړ شو چمنونو ته راغلی داسې مصنوعي ګلونه او چمنونه هیڅ پل نه ورکوي ځکه چې د ده په روحي او جسمي ژوند کې ډېره فاصله رامنځته شوې ده د ده په روح کې خپل طبي طبیعت دومره ذهن نیولی چې دا مصنوعي ښکلایي ذهن ته د مصنوعي ښکلایي ذهن نشي قربولی کله چې د یار صاحب بعضې شعري ټولګې وروسته شي نو یقیناً داسې تصور کېږي چې یار صاحب اوس هم د هنر په غرو غربو کې ګرځي په خپله شعري وینا کې هر دم غړی زاړه یادونه تازه کوي او پوره صوفي کوي لکه د دې په توګه دلته مانه د ډېرې مودې بېره د زړه سر لاله یا مانه د ډېرې مودې بېره د زړه سر لاله یا ستا د قسمې هېر مې نه کړې مرول راغله تر بڼو لاندې په غلا ګوري نن راته خواږه خواږه اشنا ګوري اوموسې د ځان سره پټوایڅه اوموسې د ځان سره پټوایڅه څومره په ناس او په ادا ګوري دواړه انګي ګرابونه شو دواړه انګي ګرابونه شو خو په څه راځه شته په خندا ګوري پام چې ګاون کې څوک خبر نشي پام چې ګاون کې څوک خبر نشي پیغله پښتنه په حیا ګوري پټه مینه یاره کله کېږي نه پټه مینه یاره کله کېږي نه څوک به دا کمبخته پټه پناه ګوري یو نمونه دلته ما خپله هم راخیستل دغه تاسو ته ووایم او بیا به په دغه باندې ډېر وخت ستاسو نه ضایع کوم ممکن نور هم ویونکی لرو وي د یوه بله یو شاعرانه نمونه د یار صاحب چې د ځوانۍ په وخت بربته کوم یادونه تا تېر کړي وو اوس یې د شعر په ژبه داسې یاد کړې ده پوه نه شوم په ځان چې دا کوڅه کې راښکاره شوه دنیا راته ناڅاپه ټوله ښکلې منظره شوه ماسواد د سپینې خولې په عاجزۍ ځینې وکړ ما سات سپینې خولې په عاجزۍ ورځنې وکړ هغه خپلې حیا نه پښتنه ورته کسره شوه کتل مې چې شمالي ټیکرې پورته کړې له سره کتل مې چې شمالي ټیکرې پورته کړې له سره ښکلا یې په سپین مخ کې چورلېدله ننداره شوه منلې مې په ځان دي ما وې هر څه چې اوس کېږي منلې مې په ځان دي ما وې هر څه چې اوس کېږي د زړه کډه مې لاړه ورته کلي کې دېره شوه وس خدای دې چې مسوال دې یو مونږ جانان خپل سوري سوري سینې کې د یار پاتې خاطره شو په دې ځخه خپل خبرې سر تر سپایډر سوم او د پدې امید چې د یار سي په دغه په هني او په دې فرهنګي بهیر کې نور هم خوش خوندا شي او د بریالي تو په هر باندې او د سیاحت سلامت دې Gracias.